بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا پیغمبر صلی الله عليه وسلم احوال او داغه کردار داغه خوی داغه صفات بینیدو دا الله په توفیق سره اخرنی خبره موږ دا شروع کړی و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صمت او سکوت، یعنی هغه به اکثر غلی ناسو او ډیرې خبرې به نه کولې، او دا د هوښیار سړي او د درون سړي او د اوچت مؤمن نښه ده چې دی ډېرې خبرې نه کوي، او که خبره کوي نو یا به دینی فایده لري یا به دنیایي فایده لري، او که دغه فایده پکې نه وي نو بیا غلی ناسي. نو بعض هغه ځایونه موږ ذکر کول چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی دی. ولې غلی شوی دی؟ ځکه چې لکه څنګه چې ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه چې دی غلی کېناستو کې او بعضو وختونو کې غلی کېدل دي کې حکمتونه وي، او په دې کې فایدې د هوښیار انسان دپاره. هوښیار پرې پوهېږي چې دلته دا سړی ولې غلی شو او دلته غلی کېدل ولې پکار دي، او یا مناسب دي او که نه دي. نو بعض موقع موږ ذکر کولې چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی پاتې شوی. اخرنۍ خبره ما دا ذکر کړې وه چې کله به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د دې څه په باره کې تپوس شو چې هغه له واقع شوي نه دي، هغه کار لا شوی نه دی، نو دغه ځای کې به هم کله غلی شو او دا غلی کېدل یې دلالت کوو په دې خبره باندې چې دا سوال یې خوښ نه و. داسې پوښتنې او داسې تپوسونه د هغه خوښ نه و د هغه څه په باره کې چې کېږي چې هغه له واقع شوي نه دي، لا شوي نه دي، یو کار شوی نه دی، او ته د هغې باره کې تپوسونه کوې، دا د هغه خوښ نه و. نو ځکه به کله ناکله د داسې سوالاتو په مخ کې هغه غلی شو، او دې کې به اشاره وه دې سائل ته، دې تپوس کوونکي ته، چې داسې سوالونه یا داسې تپوسونه بیا مه کوه. ښه، کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خبره بیانوله غلی به شو، د هغه وخته پورې به غلی و چې بیا خبره کول مناسب وي، یعنی حالات داسې جوړ شي چې اوس خبره کوه. او دا خبره ته ذکر کوم، ګوره د پیغمبر په دې خوی باندې پوهېده دا ډېر ژور سوچ غواړي او ډېر اوچت ذهن دماغ او زړه غواړي. ته د هغه وخته پورې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خوی او د هغه په دې اخلاقو باندې نشي پوهېدی چې څو پورې دې پکې ژور سوچ نه یې کړی، او که اصل دلته ناست او دا خبرې دې په سر له پاسه وړي دا دله زه لیکل درکوم لیکل چې ته په دې نشي پوهېدی چې راځه تاته ویمه څه او دا پیغمبر ولې غلی شوی دی او ولې نه دی غلی شوی. لکه اوس دې حالاتو ته ګوره، خبره کول بیا غلی شو چې حالات بیا برابر شي بیا به خبره وکړو. څنګه؟ لکه سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاري کې دی، هغه وایي یو سړی تیر شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا باندې، فقال لرجل عنده جالس، یو سړی د هغه سره خوا کې ناست و، هغه ته وایي ما رأيک فی هذا، دې سړي باره کې ته څه وایې؟ هغه ورته وایي یا رسول الله رجل من اشراف الناس، دا ډېر عزتمن سړی دی او حري ان خطب ان ينكح، او که ده چرته د چا لور خورو غوښته نو خلک ورسره رشته هم کوي، او که د چا سفارش وکړو نو سفارش ول هم خلک قبلوي، دومره مخوریز او دومره عزتمن سړی دی. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم، غلی شو. یعنی په کار ده و چې دین اخوا څه خبره کړی، ولې تپوس کوي؟ یعنی سوال دا دی پیغمبر ولې تپوس کوي؟ چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړي دې سړي باره کې ته څه وایې، او هغه صحابي جواب ورکړو چې دا سړی داسې دی، نو بیا مخکې یو جواب په کار و چې داسې دی نو داسې یا داسې نه جو داسې، خو غلی شو. دې غلي کېدو کې حکمت دی، ځکه ما تاسو ته وایم چې په دې باندې هوښیار سړی پوهېدی شي. که صرف بدن دې جومات ته راوړی
نو ته په دې مسله باندې نشي پوهېدی دا ته زه ویل د زړه په غوږونو چې خبره اورې بیا به سوچ او فکر کې هله سړی په خبره باندې ورسي بیا یو بل سړی تیر شي ګورو دا صبر چې کړی دی دا دې ته کړی دی چې دیزي که اوس وضاحت پوره نشي کېدی نو لږ صبر وکړه وضاحت به پوره وشي یو بل سړی تیر شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم همدغه کس ته وي ما رأیوک فی هذا دې سړي باره کې څه وي هغه وي یا رسول الله رجل من فقراء المسلمین دا د مسلمانانو په فقیرانو کې دی او که دې د چا لور خور غواړي څوک ورسره نکاح نه کوي او که چا له سفارش کوي نو څوک له سفارش نه قبلوي وإن قال ألا يسمع لقوله وك خبر كيسك ولا خبرت غوغ نيجتي يعني كمزور إنسان دي مالي حيثيتي كمزور قوم ونسب نم كمزور دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا دا ولني چي تير شو كان دا دب شان چي دومر كسان راجم شي چي رزمك دي طول دك شي دا طول ندا دويم غوره دي دا دويم دينداري كي غوره دي دا دویم دینداری کې غوره دی دا غولنی نه اوس دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اصل کې دا میسج او دا پیغام او دا خبره د ملګرو دې ذهن ته چول غواړي چې معیار د غوره والی هغه دینداری او تقوا ده اگر که دا اولنی سړی یعنی مالدار دی او قوم او نسب نم زورور دی او خلک ډیر عزت هم کوي او مخوریزم دی خو دا دویم چې مخکې دی دینداری د لاسه مقصدی خبر دلته زموږ سوا یعنی پیغمبر غلی شو او چې کله حالات بیا مناسب شو نو خبره یې وکړه ګوره د غلي کېدو کې څومره حکمت خکه دغه ټیم کې غلی شوی نه وی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پیغام ملګرو ته دیسې رسولی هم نه شو که نه رسولی شو یعنی وی خو دا سړی او دا سړی او دیسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی هم شو چې یاره که یو سړی مالداری او دینداری کې کمزوری د دنه هغه غریب او فقیر غوره دی چې هغه دینداری کې زورور دی دیسې ویلی شو دیسې ویلی هم دی ډېرو ځایونو کې او قرآن کې هم دا خبره شته چې معیار د غوره والی هغه تقوا ده خو دې ملګرو ته یې وښوه یو دا سړی دی یو دغه سړی دی وګوره ستاسو په مخ کې دا عزتمن دی او دا عزتمن نه دی خو د الله په نیز دا عزتمن دی نو دې غلي کېدو کې حکمت او غلی شو چې کله بیا موقع راله د خبرې او مناسب و خبره نو خبره وکړه کله چې هغه فقیر مسلمان تیر شو دا د هوښیار سړي نښه یي او زه به ته یو خبره وکړمه د په مجلس کې او په بیټک کې او په داسې محفلونو کې د انسان د خبرو نه د ناستې د طریقې نه د دین ارسنه پته لګي چې دا سړی څومره اوبو کې دی ځکه درون خوی اوچت اخلاق اوچته ناسته پاسته دا په ځان کې راولی او خپلو کشرانو ته وښایي په دې باندې سړی درون ښکاري او سبحان الله دا له الله طرف نه یو ورکړه ده ګورئ کله ګورئ داسې هم کېږي ما په خپله لیدلی دي او نه دي خفه کېږي هغه ملګري چې هغه دعا ته او مولیان دي ګورئ ما بعض مولیان هم داسې لیدلی دي چې سره د علم هغو اسی علمی کړی ویلی یی خو تطبیق کړی نه د خبرې چل ولا نه ورځي په مجلس کې دې سړي ته خبره کول څنګه غواړي ده ته کول څنګه نه غواړي دلته څه کول غواړي دلته څه کول نه غواړي دا ولا نه ورځي ما ډیر تعلیم یافته دنیوي ډاکټران مې لیدلی دي انجینران مې لیدلی دي سیاستدانان مې لیدلی دي ملاقاتونه مې سره شوي ډېر غټو خلکو سره شوي دي الحمدلله په هغو کې ما ډېر داسې لیدلي چې د خبرو چل نه ورځي یعنی ته به یریږي چې یا الله خیر ده چې دا خوله وازه کړه دی به ورسره ولي حالانکه دی به اعلی ترین یعنی ده سره به ډیګریانې ده به سبقونه ویلي په دې مجلس کې د خبرو ادب او د ناستې پاستې ادب دا د الله یو خاص ورکړه ده لکه زموږ د مشران چې ویني دا چې جرګو کې ناستې او دا فیصلې کوي او د درانه مشران یادوم درانه هغه نن سبا خو مشران هم پکې بس داسې شوي دي چې اغم دے ٹک ٹاک او انٹرنیٹ او فیس بک خراب کړی خدانه مشران چې کم زمنګ دی د پښتنو یعنی ډیر پکې دي سړي چې وای د سکول او د مدرسې په شان دي تیر هغه د بیز د کړي هغه سړي تو بیز د کړي
هغه به دومره ښایسته خبرې کوي، داسې ناشنا خبرې به کوي چې سړی چې الله ده سره زه ناست یم، د ده نه ما زده کړې، د ده نه ما دا حکمت دا تور طریقه دا ما د نه یاده کړې. نو ځکه ته دا ویمه چې دا اوچت خوی او دا اوچت اخلاق، کوم ځای کې خبره کول، کوم ځای کې نه کول، د ناستې طریقه، دا په ځان کې راولي، په دې باندې به درانه ښکاري، د الله په نیز به هم دروني او د مخلوق په نیز باندې به هم دروني. کله یو سړی سپین ګیری خو څوک ورسره کیناستل نه غواړي، او کله یو سړی د عمر نه کم وي خو دومره دروني چې خبره کوي نو سپین ګیري هم خبرې ته غوږ ږدي. دا ټول هغه سړیتوب دی او دا هغه اوچت کردار دی. کله سړی ګوره دومره درجې ته راکوی شي، دومره ځان سپک کړي، طریقه ولا نه ورځي د ناستې پاسته او د خبرې، چې هغه ښځه او بچي هم قدر نه کوي، ځکه چې هغو ته هم دا پته چې ښځې ته پته زما د خاوند داسې ګډوډ سړی دی، نه ولا د خبرې چل ورځي، نه ولا د ناستې پاستې چل ورځي، نه ولا دغه مخادۍ چل ورځي، نه په کې څه اخلاق شتي. بچو ته هم پته دی چې زموږ دا پلار دا دومره دروند سړی نه دی. نو دا ډېره د غم خبره ده چې کور کې ستا حیثیت هغه دی، ته خپل داسې حیثیت جوړ کړه چې کور نه، چې قوم، ملک او علاقه او خلق ستا عزت کوي، ستا قدر کوي، ستا باس کوي، ستا سره کیناسته غواړي، ستا د درون خوی د ناسه. کنه زما خبره غلطه؟ او ځکه مشرانو دا خبره موږ ته وړوکوالي نه کړې ده او اورو یې چې درون خوی او درون خوی، درون خوی او درون خوی، اوس موږ پوه شو. یعنی وړوکوالي کې سړي ته پته نه چې درون خوی څه ته وایي، اوس موږ ته پته ولګي چې دا درون خوی انسان له څومره عزت ورکوي. په دنیا کې به هم عزت مني، آخرت کې به هم عزت مني، ځکه چې شریعت هم زموږ نه کم خوی غواړي، درون خوی زموږ نه غواړي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غلي کېده، دا خبرې کول، دا ډېر ژور نظر غواړي. یعنی داغه دا غلي کېده پالتو نه دي، او داغه دا خبرې کول پالتو نه دي. په خبره کې هم حکمت دی، په غلي کېناستو کې هم حکمت دی. داسې ناشنا انسان الله پیدا کړی، کاغه خبره کوي اسې نه کوي، او کاغه غلی کېږي اسې نه غلی کېږي. لکه اوس ګوره اج دې ته سوچ وکړه، کله نه کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د دشمن په مخ کې. اوس یو سړی و چې دشمن ته څوک غلی کېږي، لکه چې ملک صاحب مخکې و چې دا ډېر اوچت سوچ غواړي، او چې کمزوري سوچ والا سړی نو هغه دشمن ته سړی نه غلی کېږي، بلکې دا کمزوري سوچ والا د دشمن په مخ کې غلی کېدل دا شکست ګڼي او دا بې عزتي ګڼي. چېر او نه نو ته ورته څه ونه وایې، نه نو ته دومره بېغیرتوب وکړو، دا به ورته وایي. اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله غلی شو د دشمن په مخ کې جواب به نه ورکو. او ته اوس ته پوتشتي دشمن له جواب نه ورکول دا هغه دومره ذلیله کول دي چې دومره هغه د تورې په ګوزارو نه ذلیله کېږي، خو په دې باندې هوښیار سړی پوهېږي. او ځکه بعض هوښیارانو دا خبره کړې ده، وي السکوت عن السفیه جواب والاعراض عنه عقاب. د قمقل سړی نه غلی کېدل دا دله جواب ورکول دي، او د ده نه مخ اړول دا په ده باندې ګزار کول دي. لکه اوس ستا خواله دشمن راشي او تا سره خبره کوي چې یاره دا دیسې او دغه او دیسې، او ته تی روان شي، دا بې ته ګزار ونه کړو قال چې ته ورسره وخارې دا دیسې او دا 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 دیسې او دا هغه له دې عزت هم ورکړو او ځان دې هم د هغه درجې ته راکوز کړو. نو کېدای شي اوس ته پکې هم سپکه خبره وکړې، ته هم کنځلې کې، ته هم ګډې وډې وې. او ځکه یو شاعر وایي اذا نطق السفیه فلا تجبه فخير من اجابته السكوت فان جاوبته فرجت عنه وان خليته كمدا يموت. وی چې کله قمقل خبره کوي جواب ولا مور کوا، د جواب ور دل جواب ور کولو نه غلی کېدل غوره دي، او که جواب دی ولا ور کو خوشاله دي کو، او که غلطی کېناستی نو مړ دی کو. او یو سړی تا پورې ختلی قمقل دی.
یا دشمن دست او تا تا گرز تلیفون که او تا سر بگن تو گن تو سپایه نیکی او دا دیسه او تا او تا او تا روزه او که نرزوه او که دا که تا دی پریده بس دی مرشو ذکرم ختم شو کله گوره منگ دا دشمن ذکر منگ را جونده کو منگ دا دشمن نسله جوڑ کو تا چی دا خبر کرده و تا چی دا کرده و اقبل کرده و اگه گوره سڑه دومره سڑه نو سمره جیتا کت سڑه جوڑ لگه گوره دشمن پا مخ که گلی که ده زی پیل سریف یو مثال در کو کلی چی دا وحود غزا یعنی ختم شوا و مسلمانانو بانی سخت ترالاو فتح پا شکست که بدل شوا دا بازو صحابه کرامو دا کوتاهی دراس چی اللہ گو تا گو کوتاهی پاکتی ماب کرد او چت خلق کو کد آگو نبا کوتاهیو شو اللہ بوتا ماب کرد خود دوم رده چی آگا پیغمبران ندی چی دو پر عصمت تی چاگوی دا گناونو ناو دا غلطیانو نا ماب تی یا سپایتی نا صحابه کرامو نم گناونا شوی دی خو اللہ بخلی تی لیکن چال تی دینداری دو مردی رضیاتا و چی دا دینداری او دا تقوی پا دریاب که دا گوی دا یوسو گناونو پتا بم نلگی دا ابو سفیان را غیر رضی اللہ عنہ خدا و رضی که مسلمان خلا نو او دا رضی که اسلام دشمن دی او گر دشمن دی زکر چی مقامک آگا مشر دی دا مشرکان را غیر اوازیو که افی القوم محمد قوم کیوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شتی کنن لیکن دور اگلی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسید شتی کننوی کاری دو خود را مخامخ نا دا مسلمانان یوزی که پتشیو دا غرب دا خواک دا وحود نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی لا تجیبو جواب بنور کرو دا طریقہ دا گورا جواب بنور کرو افی القوم ابن ابی قحافا ابو قحافا زوی پا کشتی کنن ابو بکر صدیق یاد ولا تجیبو جواب بنور کرو ابو سفیان رضی اللہ انتم پتا دا چی دا کار سڑی بگی کمی ہو دی اقیاء دی کار مطلب یعنی طول دا کار سڑی دی خود دا پا سر کی دا کار سڑی دی پیغمبر خود امت سردار دی نو پا پیغمبرانو بسی غور انسان اگا ابو بکر صدیق رضی اللہ وی جواب بلنور کرو بیوی افی القوم ابن الخطاب دا خطاب زوی بگیشتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جواب مور کرو نو دب یادوی ابو سنفیان رضی اللہ عنہ وَإِنَّ هَؤُلَاءِ قُتِلُوا مَلْغَرُوا تَوِيهِ دَامْرَ شِوِيدِ وَجَلَي شِوِيدِ فَلَوْ كَانُوا أَحْيَاءً لَأَجَابُوا كَذَا جُوَنْدِي وَجَوَابَ بَيْرَا كَرَي وعمر رضي الله عنه زان كانت رول لك عمر رضي الله عنه سخ نجواب وركو كذبت يا عدو الله لأن لا دشمن دروغ ديوي أبقى الله عليك ما يخزيك أن لا خلق بريخودي دي چتاب زیری لکی نا ابو سفیان پا غٹیم کی آوازو کو اعلو حبل وینن حبل زور ورشو دا دوی عبوتو نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجیبو و جواب ورک خیال ملے چکل خبر دا اللہ ببارک رالا نا بیا بغلے نکی دی بیا بدانے جیلا دشمن دے دشمن مخی غلی کینا نا غلی کینا چکل خبر تاثر تعلق ساتی دا درنوالے دی خود چی خبر کرد اللہ دا دین پا بارکی رائشنو بیا بدانے چی اس غلائی کینا بیا جواب ورکے نا صحابہ کرامو یا رسول اللہ سے جواب ورکو ایتا سورتو ہے چی اللہ اعلا و اجل اللہ دا طولنا اچھتے واللہ زورا وردے نا ابو سفیانوی لنا العزا ولا عزا لکو زمان دا پارا عزا بودتے و توسرخو عزا منشتی چیستا سو مرستو کی نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجیبو جواب ورکے اگو تی وی سجواب ورکی یا رسول اللہ وی ورتو ہے اللہ مولانا ولا مولا لکو اللہ زمانگا ملگرے دے استاسو ملگرے نشتی نا ابو سفیان بی آوازو کو وی یوم بی یوم بدر والحرب سجال دا ورز دا بدر دا ورزی پا مقابلہ کیوا دا غیب پا بدل کیوا جنگ چلے دا دا بوقی مثال لری کل یو تربتا اوڑی و کل بل تربتا بدر استاسو نو حد زمانگا دے مقصدی خبر دلتا سوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمن جواب ورنکو غلقی نستو نو کل دشمن تا جواب نور کولو کسی عزتی دشمن تا جواب نور کولو کسی عزتی او چی تا سمر جوابو نور کے
نو داغم دا مطلب شي چری دی سړی په نظر کې زما څه قیمت شتي زکه هما له دومره وخرا کی چې مال سره کی مال جواب راکی نو کله سړی دشمن ته غلې کی کله سړی دشمن ته دی سی و در دشمن د وجلو طریقه د ایتې غلې شو او کله ته سړی دی سی وای بل سړی راول چې زما مناسب خبرو ته دی بالکل لکه دی سکو د زمکی سره دی یعنی د خاورو سره دی خاورې کو کدی تا باندې سبا له گزارو مږي که نه و تا مړ کي خو تا چې ګټلې ده تا چې ګټلې ده چې کله تا ده ته دا ووایي چې داسې کس راوله چې مناسب وي او موږ ورسره خبره وکړو نو هر ځای کې دا جوابونه ورکول مناسب نه غلي کېنئ په غلي کېناستو کې سړی صحیح ډېر عزتمند شي او دا یو نیم خو جواب ته نه چې چې معمولي خبره و دې ناسي وته شو لکه اوس کې چې ته ګاډي کې روان و چا بیا رڼ و صرف ارڼ خا او بدې بره کوشي او کنزلې او بدې رج او مزه نه کوي چې داسې یو دشمن شته چې یقیني هغه د سره خبرې کوي هغه نه غلی کېږي دا معمولي خبرو باندې سړی نه ګرم ګرم کېږي دا د درنو خلکو خوی نه دی خا کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د یو خبرې په جواب کې د وحی د انتظار د لاسه داسې ډېر شوي دي هغه سره چې وحی ته به انتظار کوو نو څه به شو غلی به شو دا طریقه ده لکه دا ما تاسو ته واقعه ذکر کړې وه عبدالله بن مسعود روایتو صرف هسې حاصل یې ته بیانوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې څه یهود تیرېدو او تپوس یې هغه نه څه باره کې وکړو روح په باره کې چې روح څه ته وایي نو هغه غلی شو فسكت غليش نو يمنغ خپلو کې وي چې وحي وته کیږي ځکه غليش نو وحي وته وشو نو بیا غول جواب ورکو ويسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي الله يتونا نجر چې روح باندې زما رب په دې چې روح سي شي دي دام دغه طریقو چې کله به دي شي غليش یو پیر سبحان الله یو سوال تی وشو او دا سوال په جواب کې غلی شو ابو سعید الخدری رضی الله عنه دې خبرې ته غوږ کېږده زموږ دپاره ډېره ضروري ده وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په ممبر باندې ناست او موږ د ممبر ګیر چاپېره ناست شو نو وایي دې خبرو کې دا وایي چې ان مما اخاف علیکم من بعدی ما یفتح علیکم من زهرة الدنیا وزینتها زه په تاسو باندې یریږم د دنیا د پراختیا نه د دنیا به تاسو پراخه کیږي مال به م ډیریږي رزق به پراخه کیږي یو کس وی یا رسول الله او یأتي الخیر بالشر یعنی تاسو په موږ باندې یریږئ چې دنیا به پراخه شي او رزق به الله پراخه کړي دا خو خیر دی نو په خیر کې شر یي دې ناشنا سوال یې وکړو په خیر کې شر یي لکه ورته یو سړي ته دا وایي چې یاره زه یریږم په تا باندې به دنیا پراخه شي او دا رزق به دې پراخه شي اوس هغه ته ده وایي چې په دې کې دې یری څه دي الله ماله پراخه رزق راکړي دا خو خیر دی دې سړي ډېر ژور سوال وکړو چې یا رسول الله ولې خیر چېرته ځان سره شر راوړي خیر خو خیر نو تاسو په موږ باندې یریږئ چې یاره دنیا به پراخه شي او د دنیا دا ډول به الله تاسو له درکړي دا خو د الله نعمتونه وي چې الله یې موږ ته نصیب کړي فسكت النبي صلى الله عليه وسلم غليش زرت قلت خبر ذكر كوما فايدي د بارا منسكي دا هر خبري جواب هر تيم وركول دا سرم دماغي حالات صحیح نه يعني دا هر خبري جواب هر وخت ورکول دا ناممکن دي یو خو زمونږ سره علم چې دی هغه څه دی کم دی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې داسې حالات راځي چې انتظار کوي څه ته وحي ته او موته د هغه امتیان یو زمونږ علم د هغه د علم په مخ کې څه دی بلکې زمونږ علم د صحابه کرام او بیا تابعین او د سلسله روانه زمونږ علم خو دومره هم نه دی چې لکه سړی په دریاب کې ګوته وویله ګوته په لمده کې راوچته وي دومره علم هم نه دی او د هرې خبرې جواب هر وخت او بیا هر وخت لکه کله دیسی چې سړی سره جواب یم خو دا وخت صحیح وخت مناسب نه وي سوچ کوي دې خبرو کې ګوره
کله جوابی خو وخت سره مناسب نه دی نو بیا بم غلی کیږي او کله وخت مناسبی خو سړی تر دې خبرې معلومات نه نو چې کله دې څوک ولید او دی وی چې زه د هرې خبرې جواب هر وخت ورکولی شم نو دماغ لږ د ځینې خوځېدلی شي دا کیدی نشي کیدی نشي حتی یلج الجمل فی سم الخیاط په یو شرط کیدی شي په یو وخت کې چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو وابوړي او داسې نه څوک راته وي چې وابوړي چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو نو بیا زه دا منم به چې او داسې کشتي چې هغه هر وخت د هرې خبرې جواب کولی شي نه هیڅوک نشي علم زمون کم دی بله دا که علم راسره یم خو هر وخت د جواب مناسبم نه لکه اوس ته یو مجلس کې ناست یې هسې یو مثال پیره درکوم او ستا نه مشران په دې مجلس کې ناست دي او په باندې ښکلی دلیل ښکلی مثال عبدالله بن عمر رضی الله عنه هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر تپوس وکړو چې په دې ونو کې یو ونه ده مسلمان د دغې ونې په شان دي نو زما زړه کې راغلی چې دا د کجورې ونه ځکه چې مضبوطه ده ویښه ډېر مضبوط ده او دنګه ده نو د دې ځمکې د دې غبار او د ګندګۍ او د دې هر څه نه هم پاکه ده او میوه م هر وخت مزیداره ورکوي نو یې ما څه ونه وي او وی قوم کې ابوبکر ناست و عمر ناست و پلاری ناست و هغه عثمان ناست و مشران ټول ناست و وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا وی چا جواب ورنکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چا دا کجوری ورنا دا وی کور دا چرالو ما پلار تا وی چا ما تا جواب معلومو دا ما سرکی دا ول ندارالو جدا با دا کجوری ورنا وی ما تا وی جوی نویلی بدیو وی تاسو ناسو یا ابو بکر ناسو عثمان ناسو قدر من خلق دیسی ای هر سی که وردانگی کلا با خلکو تم گوری کلا با مجلس تا گوری حالاتو تا بگوری وستی وزی که ناسی او علیمی علیمی او ستانا مشر علیم ناستی او مرکی ہے پا علم کی او یہ سڑے مسئلی تا پوچھ گی تا تا معلوم لے دی جواب او تب غلی کی گی احتراما لدگا مشر علیم دا پارا چی دے جواب بور کی اور اسے دی بھی گئے دیزی کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شو جواب ورنکو نو خلقو بے دی دا چی تا پوچھ کڑو دیتا ہوئی ویستا سقی صدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیری خبر اکڑا وقت تعالی خبر جوابی در نکو ویگا کلی نا سنوی منگ دا سو چکو چی وحی پیرا روانا تا اوی دا صحابہ کرام دیسی غلی شو دیسی غلی دا سی قدر من خلکو کأن علا رؤوسهم الطیر لکر دوی پا سرون بانی چی مارغان ناسی دا سرون امنو چی تول لیکن سر بانی چی مارغ کینی یا مارغی کینی نو بیسر سر نخوزی اثرون داسی تیت کردی ولی داسو بیا دقی کسونی چی یا رسول اللہ زماغ سوال او اگا سنگا او اگا ولی او اگا اگای جوڑا نکڑا دا ازده که دا درانو مجلس دی او سنگ بدا درانانی چی استاز دا دوی محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا باز خبری شروع کی کنن دی علماء پسی او پا مدرسو پسی او یا دا دا دین ازدکون کو پسی تا پوها نده چی علم ستو راشی چی تا درنوال ازدکی تا اخلاق ازدکی تا سلی توب ازدکی تا با چرتی او کس لی دلی دا با دا اگه شخصی کاری سپک خبر با کڑی مولا با یا با طالب علم یا با سپک کار کڑی یا با یو قاری سپک کار کڑی تا سلی طول دین تا وی چی دین با بدنامی یا طول یو طبقه با بدنامی دا درون خوی اون پا دی مجالیسو که ازده کیگی طور غلیشو نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سر روچد کو دا خوالی دیدی خپل تندین سپا کولا او پا غمانی چی با وحی رالا نو عیشه رضی اللہ عنہ وی بسخ جمی کی وم دا غن خوالت لا وی چی سر روچد کو تپوسی کو چی این سائل اگر تپوسی چی کڑو اگر چی شو اگر یا رسول اللہ زیما نو اگوی بانی با بیامی و روح براغی چی را کسی سگستاخی یا سبیده بی بشی وی تا سوی سسوال استا وی ما اتی چی یا رسول اللہ ایعتی الخیر بشر خیر چرت شر روڑی
خير سره هو خير رازي خير کی شر سنگ رازی اس گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پو کہ حضرت حاصل بیان کا او ما تو ستی دا خبر زمون دے پارا سدا ہا اہم دا ڈیرا ڈیرا دے زڑ بو گونی واوری ہا سوال ناشنا دے کنے دے جواب دا گین ناشنا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی دا خبر استا سید چی خیر شر دروڑی بیا سوال پاتی شو چی خیر شر نروڑی نبی پیغمبر ولی یری کی صحابہ کرام بانی چی دنیا با پراخش و رزق با پراخش او مو خود دا سی خوشحال پراتی ہو چی یو سوال کو یا اللہ بنگلی کورونا او رہو رہو ہے پا ما باندی جنت منا گواری زان اللہ دا جہنم نا دا بچکی دو دعا با نکی دا بچو دا پارا با دعا نکی چی اللہ نیک عملے کا زان دا پارا با نکی چی اللہ آخر خاتمہ میں پا ایمان کا یا اللہ دا توبی توفیق را کا خواولنے و آخرنے سوال سدے یا اللہ سم دیر مال را کا چی با بوجو باندی دمرم نگواری چی گزار پی روانی سمرا با بوجو با بینکونو کی پروتی دا مزک خانو خیر خوشر نراؤڑی بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کلی چی دا زمکا شنشی اس گوری دیتا استاز دیسی زمکا چی شنشی قسم قسم میوی بوٹی او دا پسرلی دا موسم راشی خیستا هر سلیر شی نو یونی گڑ یا ساروی ورننوزی پا دی باغ بندی او هر طرف تا هر سلیر تسخ کری شنا دے با بریکوی بریکو نو بگی اور سشن دی او موسم مزیدار دے او بم دی او قسم قسم گلونم دی او میویم وی دے شروع کی خوری دلتم شخن وی و دلتم شخن وی و دلتم شخن وی اتشی کتر او بگی کی دی سکر کی اتشی سشی را ڈکشی لکس ات بعد دے دومر خوراکو کو دومر خوراکو کو چھے لگ صاحب بات دیتا تکلیف جوڑی شو دا تکلیف دلا سمرش اگڑ مڑش یا بیزم مڑش یا ساروے مڑش خیر شر روڑی کیا نا روڑی چھے کلا خیر پا صحیح طریقے استعمال نش نو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ملگرو تاوی دا مال نلی دا دنیا دا خوک دے او شین دے یعنی رنگی مزیدار دے او خونی مزیدار دے خو مسلمان فنعم صاحب المسلم خو خمال دا خم مسلمان سر دے سنگا اس گورا ما اعطا منه المسکین والیتیم وابن السبیل چلی چاپا مال کی دا مسکینم حق دے دا یتیم پا کم دے دا مسافر پا کم دے دا مجاہد پا کم دے دا اللہ پا لارکی لگئی پا پقیرانو پا ملنگانو پا غریبانانو پا دن لارے چی سم ردی پا گئی کی لگئی دا مال دا سڑے دی مال بنی نکھارا پی او پیغمبر ویوی چی چاپا کی دا حق دا نکو کاللذی یاکل ولا یشبع دا اگر مثال دا اگر گڑا و ساروی دے چی دی باغ تا ورننواتے دی خوری خوری او زانی پیسے کو آخر اگی زانی پی مرکو دا پیسی با دی مرکی لگا گزارک ہوئی دا با دی سکی مرکی نو گزارس دا اللہ پلارکی لگا و اللہ او پی جنا نو بیا با گزارکی یو خوب دی حرس دیر نی او چی مال دی پلاس رازی نو تب پکی دا اللہ دا دین دا پارم یو برخو باسی نو خرابی با دینا زکر چی کم مال نا چی دا اللہ دا دین دا پار برخو زی دا مال برکتی او برکتی مال تانی شی خراب ہو رہی پوشو کنن نو دیسی لن مثال والا چی اسڑے ہوئی چی چی تو توی چی رزتا بانی دی دیر خوراک نی رے گا او غطا توی چی دیر خوراک کی سشری خوراکو نعمت نو نعمت تے خوشی تے پی دا میدر اڈکے کہ دا ڈرکی زیت پرین دی دا سادہ غستو زیت پرین دی خود دکا میدری تباہ و برباد شو کرن نعمت تے خود نعمت تری استعمال ہو لوں بھی او طریقہ دا کرن دا خلی جی وردن نکوے او بیا پسی چلے پروٹ ہوا او بیا پسی چے ہوا او بیا پسی بیپسی ہوا او بیا پسی مٹائی ہوا او بیا پسی اوباو بیا پروٹی
خوشی په ډاکټرانو ګرځو بلډ میشری هاي شوی شوګر ډیر شوی معده کار نه کوي معده مو سوځي سایبن شوی نو ده خوړلې ما غریزک دی دی وی په رزق کې شری رزق کې شر نه خو رزق دې دومره ورمنډو چې ځان دې تباه وکړو په پیسو کې الله تعالی رزق درکوي صحیح ده خو ډېر حیرسې مه کوه او بل د الله د دین دپاره پکې یو برخه وباسه لګوی نو چې لګی نو برکت به پکې او چې برکت پکې نو بیا تا نه خرابوي او چې صرف یې بالښتونو او بینکونو ته اچې نو نه به یې په ځان ولګې نه به یې په بل ولګې او خیرنی انجام به دې هم دغه وي چې دغه مال به دې خراب کړي هسې پوه شوی څومره اوچت استاذ و پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی دې صحابي چې کوم سوال کړی و دغه زموږ ذهن کې وه چېرې ولې په خیر کې شر راځي خو په داسې ناشنا طریقې سره پوه کړو چې خبره بالکل واضح شوه چې او خیر کې خو شر نشتی خو چې کله ته دا رزق او دا مال په غلطې طریقې استعمال کړې او ډېر حیرسې وکړي نو دا هم تاسو کې د تا خرابوي ښه یو سړي دې تپوس کړی و اصل کې دا تپوس ابو امامه التیمي باره کې راځي هغوی ما به په دې حج کې ځان له دغه م کوو تجارت حج له به م لاړو څه جل به کوو تجارت به کوو نو بعضو خلکو راته ما ته وویل چې انه ليس لك حج ستا حج نه کیږي دا هغه بې علمه مفتیان نه و هغوی فتوا څه ورکړه ستا حج نه کیږي ځکه چې حج خو خلک د الله دپاره عبادتونه کوي او ته راغلی سلی ته پکې مزدوریا نه کی نو زه د عبدالله بن عمر سره میلاو شو وی ما کته وی چې ابو عبدالرحمن زه داسې سړی یم چې زه د حج له چې کله راځم سفر کوم نو ځان له په لاره کې م څه سامانونه خرڅوم بیا حج له چې راشم ځان سره مې سامانونه راوړي څه خپلې علاقې نه هغه هملته خرڅوم خو دا خلک ماته وایي چې ستا حج نه کیږي وی عبدالله بن عمر ماته وایي چې ته احرام نه تړې ته تلبیه نه وې ته طواف نه کې ته عرفات ته نه ورځي ته د عرفات نه مزدلفې ته نه ځي ته بیا جمرات نه ولي وی ما ورته وایي چې بله زه خو درسه کوم وی فإن لك حجا نو حج خو دقي نو ته وکړو یو سړی راغلی وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قاله فسأله عن مثل ما سألتني عن ومدکه سوال دې کړو کوم چې تا زمانه وکړو فسکت هغه څه شو غلی شو حتى نزلت هذه الآية ترديت إذا آية لا نزلكم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم اللو نشت سجناح بتاسو بندي كتاسو ده حج بدوران كزان لرزق لدهوي نديش كي پیغمبر ولي قال ايش وحي په انتظار كي ناسو ومدقشان يو بلا موقبا عبد الله بن مسعود وي وكسر آقاد پیغمبر صلى الله عليه وسلم قال وإني عالجت امرأة من أقصى المدينة زويدي وزنا نسر ملو شوم وإني أصبت منها ما دون أن أمسها أو زيد أغي سر ملو شوم خو يعني هر سو شو يعني مطلب جوخ شوم داغي دا بدن سرا خكولا ودرا خكولا ولبا بكيم شي خو داري جي كوروالي مو سرا ندي كده فقضي ما شئت فأنا هذا دین دار خلق گره انسان نگلتی کی نیا رسول اللہ زستا سو مخ کی داده ولاری ما او چی سستا سو پیس علی تیاری ہوت زمان دا گلتی شوید نو عمر رضی اللہ عنہ قواه کے ناسو ورد مسشو وی قد ستر اللہ علیک لو سترت على نفسک اللہ دا من ایسیم پر درا چولی و بزان بدرا چولی تو بودی بیستا خواهو دا سی مومنان نو کنا گلتی شوید دیو زواری چی ستریق کارو شی چی زمان دا گلتی اللہ ما تمام زمان پشا قرآن مخو گناونو بسی گناونو کو لخپل سیپتوم کو چی زمان دینداری دی رخا دا ہاں کچر تا مزدوری کی کتبرو شنو طول رزم طبیعت خراب شی کنا برابری کچر تا زمان طبیعتون پا دی خراب نشو چی نن زمان دا اللہ نا پرمانی شوید زمان دینداری کم زوری شوید پا دی منگ نیو خپش شی من خپکی گو پا دی چی کلم پیسی کمی شی مزدوری کمی شی تنخواہ برابر نی بیام سخت دا طبیعت خراب خود طبیعت دا دیرو لگو مؤمنانو با خرابی گی پا دی باندی چی راگنه چی دا گناه شوی طبیعت پا دا گورس خرابی یا روی گناهونو خو
کیږي خو نه رانه ډېر ګناهونه وشو، یا رانه یو عجیبه ګناه وشو، یا رانه غټه ګناه وشو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه لسه جواب ورنه کو غلی شو. لږ ساعت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس په هغه پسې ولېږو، هغه سړی راولی چی شو اتلی. نو هغه کس ورته آواز وکړ، وی پیغمبر دې راغواړي چې راغی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووي، آیت یې پرې ولوستو: واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات. الله دا آیت نازل کړو سورة هود کې دی چې مونځ کوه د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې، د شپې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې، نیکیانې ختموي بدیانو لرا. نو علاج د دې ګناه څه دی؟ عبادتونه ډېر کوه. د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ برخه کې مونځ، او د شپې په اخرنۍ او اولنۍ برخه کې مونځ، د ټول مونځونه پکې دننه رالو. سهار مونځ، مازدیګر مونځ، ماښام مونځ، ماسخوتن، ماسپښین، دا ټول پکې رالو. یعنې د منځه اهتمام کوه، د الله بندګي کوه، د نیکیانو سره بدیانې ختمېږي. نو دغه کس وي یا بل کس وي، صحاب کرام کناسو، یا رسول الله له خاصه ام للناس کافه؟ د دوی لپاره خاص ده چې د دوی د ګناه الله په دې عبادتونو ختموي، که نه ټولو دپاره ده. وي نه نه، بل للناس کافه، د ټولو مؤمنانو دپاره ده. چې ګناه درنه وشي، په ګناه پسې بیا سم ته څه کوه؟ نیکي کوه، په دې نیکۍ سره دغه بدي ختمېږي. دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی. نو دیځې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. ومدغه شان یو واقع د جابر بن عبد الله رضی الله عنهما وی، وی د سعد بن الربيع خزه راغلی و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته، او د سعد دوه لوڼه ورسره وي، هغه یې مراوستې وړې وړې. وی یا رسول الله هاتانی ابنتا سعد، دا دواړه زما د خاوند د سعد لوڼه دي. او قتل معک یوم احد، او سعد بن الربيع رضي الله عنه قلت او سرد احد پا غزاكي جو وجل شهيد شهي پا ورس. وإن عمهما أخذ جميع ما ترك أبوهما، او دا دي جنكو چه کم ترون دي، نو دا دوی دا پلار چه سمرا مالو طولا گویا غستا دي. اگر جاوو چه جنكي دي جنكو لسو کسا ورک، نو طول مال چا غستا دي؟ ها؟ ترونه اغسطه ده، سعد رونه اغسطه. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم غلشو. تردی چه وحی رالا ده میراس مسئله چه الله قرآن کی کم ذکر کرده ده غایتون نازل شو، نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سعد بن الربيع رونه رو گوت وغرا ولی مالا رو استو. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وطي اعطي ابنتي سعد ثلثي ماله واعطي امرأته ثمن وخذ انت ما بقي. اغترته ولوي دغه جنکو اغترته، وی دغه دو جنکو له بده مال مال بدري سي کی دوی سي بابوي له ورک ثلثي، يعني دو دريمي، دو دريمي کله کی چې کړه مال دري سي کی، نو ثلثين د چاره سي د جنکو. جنی چې وي نیم مال دغه دی، دا میراث ایتونه کله ذکر کړي چې کله وي، او چې کله دی یوی نه زیاتې نو بیا دوی سي دو دریو، دا با دی جنکو تا ملاوی که دا دو دی که سلور دی که پینزلی دوی تا با دا مال ملاوی. اوی دا سعد خزی لبا اتم ورکی، دا غیبا کم برخه دا دوازی جنکو نا، نو که دا دین بعد بیا سپاتی شنا غستا دی. دا طریقه دا، دا حدیث امام ابن ماجر آورده. نو دلتم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے شو غلی شو، او سبحان اللہ یو ناشنام و قبانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شو. عائشة رضي الله عنها وي وكست پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال راغي، ويا رسول الله قوري دي دا وي دي ميني تا، وي ايدا لا پیغمبر پا اللامي دي قسمي انك لا احب الي من نفسي، زد اخبر زان سر دا محبت نزيد تاو سر محبت کو، وإنك لا احب الي من اهلي ومالي واحب الي من ولدي. خپل بچو سره، مال سره، اهل سره، خپلوانو سره دومره محبت وکړه زور یې تاسو سره. مسئله دا ده چې و انی لاکون فی البیت فاذکرک، کور کې ناس تاسو سره تر یاد شي، ف
فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك نبياز الصبر نشم كولا يو بس بيارا شم ستاسو دي دل بيارا من لك چي بيا كور تلار شم لك سات كينا ميو بيا ستاسو آغا خبري أو تاسو رمخ تشم بس بيارا من لك دس آغا مومنان خوش داخو زي دنیا كيما يا رسول الله يو زم رازم تاسوير ما وإذا ذكرت موتي وموتك مسألة على جوڑی شي کله ما تخفل مرگ رایت شي استاسو مرگ رایت شي چی کله زما ذهن کی درا شي چی زب ورز مر شما یا ذهن کی مر شي چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورز وفات شي مر بشي عرفت انك اذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين ندام زما یقین دو بغزر کیوم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بجنت تخو زیزی او جنت کی بعد پیغمبران اسرے او پیغمبران پا جنت کی بھئی زی کی بھئی وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك أو كزيرت الجنة لعلم ده سوچكم كزيرت زيد لعلم جنة نبي هم ده پیغمبر خو زني شملي دي ديكي سمر وچت مقام به وغا سيد الانبياء ده وسيد الاولين والاخرين نو دایر مزلکی دنیا کې خو زه ژوند هم پتا سو بشرا منډه کم بیا تاسو وینم خو یره می ال زړه کې ډیر شي چې کله ماته مرګ راځي چې زمړ شم او دنیا نه لاړ شم یا د پیغمبر د دنیا نه لاړ شي او جنت ته لاړ نو او اوچت ځي نو اوس کوم ځي کې زه او کوم ځي کې پیغمبر نو په جنت کې به هم نه نه منو دا به بیا څه کیږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هیڅ جواب ورنه کړ بلې شو نو الله آیت نازل کو عائشه رضی الله عنها وی جبریل لاغه آیت راوړو سورة النساء كده آيات اللوي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللوي ويسوك چي دا اللاو دا اللا دا پیغمبر تابداري كي نو دا خلق با دا آغا خلقو سر پا جنت کی يوزي چي اللا پا انعام کرده دا واغا پیغمبران دي رشتيني خلق دي شهيدان دي و نیکان دي دیکھ دا آغا صحابي جوابو شو چي استابا ملاقات تا پیغمبر سر کی کنا با کی کیگی با کلنا کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلے کی دو دا اقرار پا شکل کی سنگ دا اقرار پا شکل چنی دا خبر او دا کار سیدہ کل سڑے دی منی غلیش لیکن اس تیو چاہ خوالا ورشا کتو تو ازو پرون را غلے ہوما بیا ماغا کست داوی بیا غمات داوی بیا اوتما داوی اوتا غلیش نی غلی کی دو سا مطلب شو یو مطلبی دا دی او کار دې څه دی صحیح دی ځکه چې د غلي کېدو نور مطلبونه هم کېدی شي ما تېر شوي جمعه باندې دا خبره کړې لکه ګوره دا مسلم احمد او زموږ یو غټه مسله په کې حل کېږي امام ترمذي امام ابو داود امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی قیس بن عمرو رضی الله عنه وی راى رسول الله صلی الله علیه وسلم رجلا یصلي بعد الصبح رکعتين دا ډېره هغه مسله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سحر دا جمعی دا منز ختم کو یو کس دا منزن بعد ودر دو رکاتے کو منزن بعد حالانکہ سحر منزن بعد نپلو نسلی منہ چی نور دا خطو پوری نپلی منز نکی جی نو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتعوازو کوئی صلاة الصبح رکعتان سحر منز خود دو رکاتے تسلور کے کسنگا أغوي إني لم أكن صليت الركعتين اللتين قبلهما فصليتهما الآن يا رسول الله ما غمخكيني دو ركعت ندي كري ده سهر منزل مخكي جكم سنتي نو اسمي وكرو فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سشو غلش قولي غلش اقراري وكو جاو بيا سيدا نو ديك يوم مسألة هل شوا سر نا دیسی مطلق لے جس سحر سنت ورشت کولیش چی چانا پاتی شی
دي سي دي ويجي سار منزنه بعد كولي شو كوي نه دغه وخت نه دی دا یو وخت نه دی خو دا یو وخت اله دی چې کله ته د عذر د لاسه در پاتې شي نو دا د معذوره خلکو د پاره وخت دی قصدن عمدن ته راضی یو دغه نه یو طریقه جوړه کړي نو دا خو به صحیح طریقه نه ده چې ته به مخه سهار مانځل چې را دننه شي کله خوله وازه وازه کیا ګرمي کیا او کله سترګري دمره پړسېدلي نه جمعه ته سب و ته معلومه او نور سو ګډوډ کیږي او اخره کې را منډې وي بیا ولاړې به مخه دا طریقه خو صحیح نه ده آ رالی لیټ شو یو ورځ خوب د باندې زوره ورشو نو وخت را پاسې دی ورځ نو بیا وک ورسته او دی ورسته کول دوه طریقې دی یو روایت کې د سیم راغلی چې ته سحر نور راختو نه باید کولې شي نو که څوک صبر وکي او ذکر او اذکار وي او به چې نور روخي جو اشراق په دې ټیم کې کړي ډېر غوړه ځکه چې نور خیر به کوم راځم شو او که څوک منځنه باد کینو هم صحیح ده او دې رد مسلم روته چې پرز مونسی ولاړی نو سنت باندې کې ځکه ګور دي صحابي وي مانه وي د دوه رکعاته پاتې شي نو د پرز مونږ د پیغمبر سره کو به د دوه رکعاته کې نو بعض مولیانو دا مسله غلطه بیان کړی ده چې ته به په هر حال باندې سنت کې دغه سنت دي پرز نه دي پرز زور غوري د سنتونه بل د جمی مونږ د نزیره جمی ثواب د نزیره ته څنګه سنتو کې لګي رالی امام په جمع ولاړ دی اوس سره شریک شي جمع ختم شو دا غینه بعد مونږ الغرض دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې شوی دی او دا اقرار کول دی چې او استاد کار سید بیا خو سید نه دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې شوی او کله چې كعب بن مالك رضي الله عنه وقد قصة يعني بس بخاري سي مسلم كده كعب بن مالك وقد قصة سدا تبوك ده غزانه پاتیشه بارك الله فيك ناغوي چې کله زه پاتې شوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لار زما ذکر نه دی کړی چې کعب چی شو خو چې کله تبوک ته ورسېدو او هو جالس فی القوم او ملګرو کې ناس دا ملګری ته غیر چا پیر ناسو نو دې ملګرو ته وایي چې ما فعل کعب کعب نه کړی کوم ذکر دی هغه دې ملګرو ته پوښتکو او کعب رضی الله عنه په سبب السبا کې پاتې شوی ده قصه موږ ذکر کړې ده په ډېرو ځایونو کې و یو کس وایي چې هغه د بنو سلیمه خاندانو و یا رسول الله ای د الله پیغمبره هغه خو د هغه هغه باغونو او مالونو او هغې ګډوډ کړی دی هغې پاتې کړی دی نو معاذ بن جبل راپاڅېد وایي بئس ما قلت ډېره غلطه خبره وایي تا وکړه والله یا رسول الله ای د الله پیغمبره ما علمنا علیه الا خیرا کعب باره کې موږ د خیر نه علاوه نور څه نه پېژنو دفاعي وکړه د کعب چې دا څه خبرې کوي چې دنیا ګډوډ کړې ده دنیا یې نه ګډوډ کوي او دیندار سړی دی او موږ پیژنو دسې چې هغه خیر والا دی فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو دلیل د سړی دا غلی کېده چې او کعب کیسې دی خیر دی ها دلته دې کوتای شي خا یو بل ځکه غلی شوی و ابو موسی اشعری رضی الله عنه وایي وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغلم ما سره بعض کسان زما د قوم نو وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ووایي چې ابشروا وبشروا من وراءکم دا زیری تاسو له درکوم او بیا چې درته څوک میلاویږي دا زیری ولا ورکوي څومره خوږه خبره ده زیری تاسو له درکوم او تاسو بیا نور ورکوي دا زیری څه دی دې غوږ أنه من شهد أن لا إله إلا الله صادقا بها زير استاسو دا پارم دي نورو دا پارم دي وي چه چا گوائي دا دي ورکر چلا عبادت حق دار هيك يوازي الله دي صادقا بها دا زر دا كومي نا پا دي عملو کو سرم داني چه پا خلائي وي دخل الجنة دا سر با جنت دا شي تا دا موحدينو دا پارا دير دا خوشالي خبر نو يمنگ را تو او چه سوك مخي دا رازي مگو تا دا خبرك دلته پیغمبر وته چې څوک دې مخه درازي بیا ولدا زیره ورکړو چې بس څوک ملای دوم ګوره دا زیره ورکړو څوک ملای دوم ګوره زیره ورکړو په دې کې عمر ابن خطاب رضی الله عنه راغی زوم مخه و عمر ابن خطاب راغی نو یې منګه بیا راوست پیغمبر بس وي تاسو راشي چې هغه دې شي ویلي کني دي و چې کله راغی عمر وی چې یا رسول الله داخلك دا خبرک ویا موت ویلو
اذا يتكل الناس نو بس بیا خو یا رسول الله چې دا زیر دوی دي سور کې خلک بډډه ولګي بیا وسو عمل نک بیا خو خلک ټول دي ته پراتی چې گواہی دې خبر یو کړه زړه نو بس پری وځه. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما غليش ولي غليش او سي دا غار چاته وای بیا خو خلک سي شي خلک بډډي ولګي نو بیا خو عمل نک نو دې ځکه اقرار دی چې د عمر رضی الله عنه دا خبره دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقرار وکړ چې دا صحیح ده ځکه چې عوامو ته کله دا خبره وشي د زیرې ورکړی شي نو بیا هغوی څه شي هغوی سس شي بخلاف الخواص عوام سستي کې او خواص نه خواص خاص دیندار خلک چې دوی ته چې داسې زیرې ورکړي نو دوی عمل له حضور ورکی نو اس کتی او خاص سړی ته د پته جی دیندار سړی د الله ته نه زیری الله والے دل دې شي زیری ورکی او سید دا ایمان وسره خزیتی ته د پته سړی امید اسیم په عمل کې کمزور ته ولا دې زیری ورکی چې د ټک خطا عمل کې یو هغه به مشه کی اوبه پری دې چې مولي سیوا سیم زیره بیان کړی نو دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې شوی جابر ابن سمروی وی زر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره په مجلس کې د سلو پیرون زیات ناسی او باز صحابه کرام بو وی شیرون وی او بازو بده جاهلیت ته خبرې کولې ان زول وخت به راېدو چې هغه مونږ چې بدا کوله مونږ چې بدا کوله الله دې وساتل و هو ساکت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سو غلبو فربما تبسم معهم او کله به مسکی هم شو د هغوی په دې خبره باندې د امام ترمذي دا روایت راوړی نو دا دلیل دی په دې باندې چې د شعرونه د پیغمبر په مخ کې ویلې کېږي په جومات کې او هغه پې غلی دی څه مطلب شو چې جومات کې شعر و شاعري مطلق جایز ده کله نه کله پیدمنې دین په باب کې داسې نه دي چې شعر و شاعري جومات کې څه ده مطلق جایز پروګرامونه پکې شروع کو دا نن سبا دا شاعران چې 2 روپو ده دا چې 2 روپې له 100 روپې له اورکیستا پروګرام کې ارسو او متا به پکې یا دی لکه اوس یو سړی دی دا غنو مثال کې عبدالرحمن دی عبدالرحمن ولې 100 روپې ورکړ دا ټول شعر او شاعري په دغه عبدالرحمن پټ کې او هغه به د روپې سړی نه او دا غنه به شاهین او باز جوړ کی دا غنه به یو باتور او یو نر پختن جوړ کی او هغه به په کور کې د نن خپل حیثیت نه پولیس روپی اور کړی نو دا شعر او شاعری او دا د عشق او د فسق او فجور دا دا په جمعتون کې نه دا بهرون برابر نه ده ها دغه شان دغه چې کله بیمار شو دا سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه او داګه دا ګمان شو چې دی بیماری کې به زکی دی شي څه شم مړ شم صحیح مسلم کې دا حدیث دی ناغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی رسول الله د خپل مال به خپل مال کی وصیت کوما تقسیمو مې عمل څه کوما تقسیمو دا وخت پر دا بچین اورس ټول الله ډیر بچی بیا ورکړ ډیر بچی ول الله ورکړ نی پیغمبر ماته وی چنه وی مو دی چې رسول الله فنصف نیم بچی ورکم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه وی فثلث دې خپل مال دریم برخه به وصیت کم فسکتا ولیش سمته شو چې دریم برخه کې وصیت کولی شي دریم نه زیات کې نه ولې ځکه چې دا بیا د وارثانو سره ظلم دی هغه دې دغه شان پرېښودي په دې روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سعد ته ووایي چې ته خپل وارثان پرېږدي دیسې چې هغوی مال یې رزق یې ورسره پراخه رزق یې نو دا غوره ده د دې نه چې ته پرېږدي هغه د یو نه د بل نه سوال کوي نو وصیت څومره مال کې کېدی شي دریم یې سکی یو روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کثیر دا دریم هم ډیره ده نو دریم کې کېدې شي او خو دریم ډیره ده مرد کې دریم نم لګره کوشش نو به ډیره ښه ده سلو رمې لره شي یې زمې لره شي خو که زیات نه زیات کې نو څومره ده دریم یې سکی د مال دریم یې سه ته وصیت کولای شي چې دا دریم یې سه پلانی له ورکې پلانی له ورکې الله په لار کې ولګوي الته ولګوي دلته دریم سیده باقی دوی سی د چا شوی د د وارثان شو او نیم مال یا پوره مال د وصیت کول د نه جایز
نو كلمة پیغمبر صلى الله عليه وسلم غلي كيدو دي اقرار پا شکل کی سب شکل کی اقرار پا شکل کی چه او دا خبر سدا دا خبر سید کلمة غلي كيدو دي دا پارا چه دا ملگرو دي خبری تا سوچ لارش کلمة سر دي دا پارم غلي کی او زخو داویم چه علماء او دعاة خاص کر کم علماء چه تربیت کی لکه بعض علماء خو آقا دی مولیان چه اگوی سبقونه ویلی دو یا پا دنیا کین خطی رو یا پا کورونو کی ناستی وزن پسی دروازی را بندی کلی نه چا تخیی او نه پا خپل نوریز دکی نو دی خود چا تربیت نکی دی خواسی بغریب داشته با تیم سوخ کسی جی یه بش خو آقا علماء چه علمی کلی و نورو تخیی و لگیای دا امت پا خزمت کی دا گوی دا پار دا خبر اهم دا چه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون دا علیف ندا یا پوری جور جور طولو گوری لگو اس گور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل غلی کی گی دی دا پارا چه دا خلق توجو زان ترا واری سنگا ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت تی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حجت الودا کی دا خبر کردی وا آگا حج چی دا گینا یو سو رزی بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوید وی خطبه که دیر خبری خو یو پکی دو کرد چی کال که دولس میشتی دو پا دولس میشتی که صدور میشتی عزت منی دی چی بایی که جنگ و قتل و قتال سده منی دی دریوی پر لپسی دی ذو القاعده ذو الحجه او محرم او اگه صدورم میشتی دا اگه رجب میشتی چی اگه وی دا جماده و دا شعبان پا منس کرد بیا پیغمبر وی ایو شهر ها دا دوست کم میشتا نو دا کمو ذو الحجه و دا خطول دا ملو دا کمو میاشتا نو دا دومره قدر من خلق تی دومره وی منگو توی چه اللہ و دا اللہ رسول تا پتر ولی وقت ذو الحجه نوی وی زمان دا سوچو چی بل نوم والا آخری نو منگ سنی فسکتا بلیشو استاسو سوچو کی دیسی لگا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو توی دا قومی آشتا اگوی اللہ و رسول و عالم و غلیشو و طول ملگری اس متوجیشو چیلی پیغمبر سوالو کو و اس غلی دے چی اللہ خیر سب ہوئی خیرم دے زکم ہوئی چی علماء اللہ پکار دے چی دا پیغمبر دا جون طولو ہوئی غلیشو نوی بیوی چی علیس ذو الحجہ دا ذو الحجة ميشنالا يمنغو يبلا او دا في فأي بلد هذا دا كم خار دي يمنغو يجيب الله ورسوله أعلم الله ودى الله رسول تبت فسكتا ريش بيعمل قريب السوج كيش يجيب دا سخبرت ويجي أليس البلدة الحرام دا أغخار نري جل الله وليزيت وركرد البلد الحرام نري يمنغو يجي أو فأي يوم من هذا؟ نو دا كم ورز دا؟ أو دا ورز ود يوم النحر أغا أخترى قربانياني چي بكي كي يو دا أخترى ولني ورز ويمنغوي چي الله ودى الله رسول تبوتا دا فسكتا بيا غلاشو بيا ملگري پا سوچ كي شو وغلي ناس تو گوري چي وسبو ويچي أليس يوم النحر دا يوم النحر ندا ويمنغوي چي آو تا دوم رسولونه ولی اکلو زکر زمین دا پیغمبر نیز زکول واری تا دوم رسولونه چی اکلو دی خبری در آگه فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَأَعْرَاضَكُمْ عَلَيْكُمْ حَرَام نو ستاسو مالونا ستاسو وینی ستاسو عزتونا یعنی پا عزتونا کی گوتی وال دا پا یو بل حرام دی او دا ستاسو دا پار عزتمنی دی یعنی ستاسو دا وینی پا یو بلبانی سدی حرامی دی معنی دا چی عزتمنی دی عزت بے کوئی دا یو بل دا وینو با عزت کوئی دا یو بل دا مالونو با عزت کوئی دا یو بل دا عزتونو با عزت کوئی که حرمت یومکم هادا فی بلدیکم هادا فی شهرکم هادا لکه سنگ چی دا خار عزتمن دے لکه سنگ چی دا ورز عزتمن دنن او سنگ چی دا میاش عزتمن دا
نو دغه شان د مؤمن وینې عزت منه ده نو دغه شان د مؤمن مال عزت من دی دغه شان د مؤمن عزت چې د هغه ساتلی شوی دی په عزت کې به وره ګوتې نه وای دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی نو دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د درې سوالونو نه بعد دا غلي کېده دا د څه دپاره وي چې د ملګرو توجه خپل طرف ته راواړي کله به غلی شو دې دپاره د بخرني خبره ولو چې ملګري شوق پیدا شي لکه عقبه بن عامر وي وي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره روان وم وي ما ته وي چې قل یا عقبه عقبه وایه وایي چې ای شی نه قل یا رسول الله څه ووایم فسكت عني غلی شو اوس دا سړی ډېر په سوچ کې واچوي چې یعنی تا ته وي وایه او بیا څه شو غلی شو شوق پیدا شو د دې ملګري د دې سائل چې یعنی څه ووایم چې پیغمبر راته ووایه اوس دې معلومول غواړي دغه خبره چې دا څه ویل غواړي وي بیا یې ما ته ووایي چې یا عقبه کل عقبه وایه ما ته چې یا رسول الله څه ووایمه ويتي وايا قل أعوذ برب الفلق وماذا سورته يا خير بوري ويبا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما توي چه ديسي غوختنا چرتم چانه ده غوختلي ده اللانه لك سنگ چه پا دي سورت كي غوخته شويده او داسي ناشنا استعاذا پنا پا الله پوري ندني وشويده يو شرنا لك سنگ چه پا دي سورت كي ده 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 نو دا حدیث امام ابو داود امام دارمی را وړی دلته وګوره د عقبه رضی الله عنه شوق پیدا کو دې خبرې ته دې غلي کېدو سره چې اخر دا څه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ما باندې وایي نو دا بعض موقع وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې غلی کېدو د هغه په غلي کېدو کې به هم حکمت او د هغه په خبرو کې به هم حکمت انشاءالله بعض نور هم داسې موقع شتي هغه به پرېږدو روان بیان ته الله سبحانه وتعالى دي من دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بنقش قدم روان كي والله سبحانه وتعالى دي بمن كي دا درون خوي پیدا كي الله دي من دي سبكو خيوننا دي سبكو عاداتنا دي الله من لري ساتي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.